سلام دغاز روز خبرونه ته اخر اخلاص لکه څنګه چې د ولسمشر دویم مرستیال وایي چې په دوحه کې بین الافغاني مذاکرات له جدي ستونزو سره مخامخ شوي. سرور دانش د باقر محقق د تلیم په مراسمو کې وایي چې طالبانو د سولې خبرو لپاره داسې نوي شرطونه وړاندې کړي چې د ملي ګټو په خلاف دي. ولسمشر سلاکار محقق هم ویر ښودلی چې د سولې په خبرو کې ځنډ او د طالبانو د بریدونو ډیروالی به کورنۍ جګړې ته لاره هواره کړي. همدارنګه دې غونډې ته کریم خلیلي خبرې وکړې، وویل چې د سولې لپاره به د طالبانو ناقانونه غوښتنې په دې برخه کې ونه مني. پر همدې موضوع باندې بحث لرو. حکمت الله، حکمت سیاسي تحلیلګر، له سوي څخه همداسې بس کپ لر سره دی. بحث ته له ده سره ادامه ورکوو. حکمت صاحب سلام، بحث ته ډېر ښه راغلاست. سلام، ورځ په خیر. لکه څرنګه چې حکمت صاحب، د ولسمشر دویم مرستیال په مذاکراتو کې د نسبي بنبست څخه خبرې کوي، یعنی نسبي بنبست څه ډول یو حالت دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او درناوی اغلی شهزاد تاسو ته، ستاسو همکارانو او لیدونکو ته. په حقیقت کې د سرور دانش دا خبره پر ځای ده چې د جو بایدن د ادارې په راتګ سره د صلح خبرې یا د سقوط حالت سره مخامخ دي، او یا دا چې په حقیقت کې په دغې اړوند باندې نه د بین الافغاني مذاکراتو په جریان کې او نه هم د سیمه ییزو او نړیوالو لوبغاړو په اجنداو کې څه نشته. هغه څه چې وسته دوه بحثه دي. لومړی دا چې د امریکایانو ارزونه او د امریکایانو د نوي سیاست رسمي اعلان دی، او د دغې پروسې بیا شروع ده د امریکایانو له لورې څخه. دومه برخه یې دا ده چې کور دننه دوه لوري چې حکومت او طالبان دي. طالبان په ظاهره کې د جګړې اعلانونه نه کوي، دغسې بې ځایه څرګندونې نه کوي لکه دغه حکومتي ځینې چارواکي چې کوي، ولې په حقیقت کې طالبان هم په دې باندې پوهېږي چې دوی مجبور دي چې پسرلنۍ جګړې ته لوجستیک وکوي، اکمالات وکوي، او دا کار یې په ډېر شدت سره شروع کړی دی. د حکومت د لوري څخه د قطر د پروسې په وړاندې باندې د لومړۍ ورځې څخه صداقت نه و موجود، اراده نه و موجوده. یوازې د ښاغلي ترامپ د ادارې د فشارونو په نتیجه کې دوی د دغې پروسې دپاره ځینې اړین ګامونه واخیستل. اوس چې د جو بایدن په اداره کې د سیاست تغییر رامنځته سوی دی، دغه حکومتي چارواکي ځینې سیاسیون چې د اشغال په دوره کې ډیر چاخ سوي دي، ثروتونه یې ترلاسه کړي دي، په خپلو سیمو کې قصرونه جوړ کړي دي، خپل ولسونه یې په ګیروګان نیولي دي. دا اوس بیا هم هغه د جګړې اعلانونه دي چې کوي، هر څه پر یوه لوري باندې ورتاوانوي. زما خپل باور دا دی چې په ډېر نږدې راتلونکي کې به امریکایان دغې پروسې ته بېرته داخل سي، په قطر کې به دغه پروسه راژوندۍ کړي. د دې هیله سته چې کېدای شي ډېر مطمئن ونه اوسو چې مخکې تر دې چې موږ پسرلنۍ بدمرغې جګړې ته شامل سو، حداقل یو توافق د قطر د پروسې د دوو عمده لورو ترمنځ، د طالبانو د تحریک او د امریکا ترمنځ، خدای مکړه توافق ونه شي، پسرلي کې د کورنۍ جګړې امکان شته یا ویره شته؟ زه تاسو ته په مطمئن توګه باندې درته ویلی سم، د خپلو معلوماتو په اساس باندې چې د ډیورن پر بدمرغه کرښه باندې پر هم هغه سیمې خاردار باندې چې دغې حکومت پر لاهور باندې خرڅ کړلی، د شپې د خوا څخه په دې اوس کې په دغه سړه هوا کې په لسګونو په سلګونو جنګیالي د مختلفو ګروپونو په توګه باندې د افغانستان مختلفو سیمو ته رالېږل کېږي، لوجستیک ورکول کېږي، نوي دلګۍ جوړېږي. لکه حکومت چې د جګړې دپاره په خراب سره تیاری نیسي، مقابل لوری هم نیسي. کېدای شي چې په پسرلي کې که چیرې امریکایان د طالبانو سره د خپلو قواوو د وتلو پر سر باندې نوی توافق ونه کوي او د خپل حضور په اړوند باندې طالبانو، افغانانو او نړیوالې ټولنې ته دا ونه وایي چې امریکایان څومره وخت پاتېږي او په کوم سکیچوال باندې غواړي چې ووځي، کېدای شي دا جګړه دومره وحشتناکه وي چې دغه نننی انځور چې تاسو په کابل کې لري واقعا ویرونکی دی، په نورو لویو ښارونو کې لري، دا به نور هم وحشتناک سي، لارې به بندې سي، پر پوستو باندې به تعرضي جګړه شروع سي، محلي ادارې به د تهدید او د سقوط سره مخامخ سي، او زموږ څخه به بیا د ورځې په سلګونو حتی په زرګونو قربانۍ واخلي. دغسې یو انځور کاملا د اوس لپاره موږ لیدلی سو، ځکه نو د دغې ښاغلو چې په جګړه کې ګټې دي، په صلح کې تاوان دی، دغه ټول اعلانونه د جګړې دپاره ځکه دي چې دوی په صلح کې خپل مرګ ویني، ولې په جګړه کې خپله بقا ویني.
د طالب لخوا کوم څه چې اوس غیر مسؤلانه ده هغه دا ده چې طالب نه په نړیواله کچه باندې دغسې مثبت څه کوي چې موږ هغه د صلح دپاره داسې اقدام وګڼو چې موږ او نړیوال او د سیمې خلک یې ملاتړ وکوي. په تعصب سره چې دغه پروسه ویرونکې ده، هیله ده چې داسې څه ونه اوس په داسې یو حالت کې حکمت صاحب چې سرور دانش د خبرو د بنبست نسبي بنبست څخه خبرې کوي، په داسې یو حالت کې د طالبانو نوي شرطونه د څه ښکارندوی کوي؟ طالبان په ځینې مواردو کې شرطونه پخوا هم د امریکایانو سره شریک کړي ولو، افغان لوري ته هم دغه شرطونه ویلي وو. دغه شرطونه ډیر د قطر د پروتوکول په تسلسل پورې اړه لري. طالبان پر حق دي چې ووایي چې موږ د امریکایانو سره یوه پریکړه کړې ده، په هغه پریکړه کې موارد یو دوه درې څلور پنځه شپږ واضح دي. نو کوم وخت چې امریکایان لومړۍ ماده نه مراد کوي یا درېیمه ماده نه مراد کوي او وایي چې موږ باید شپږمه ماده چې اوربند وي هغه مراد کړو، بنا دا غوښتنه بې ځایه ده، موږ یې نه منو. دولت بیا وایي حکمت صاحب چې دغه توافقنامه په عجله او په خاصو شرایطو کې لاسلیک شوې ده، له دې څخه موخه څه کېدل شي؟ څه ډول عجله، څه ډول خاص شرایط؟ دولت پر دې باندې پر حق دی چې ووایي چې دوی متاسفانه د ترامپ ادارې په دغه پروسه کې هیر کړله او یا دوی ته هغه کوم حقوقي اعتبار چې دوی باید حکومت درلودلی وای ور یې نه کړلی. ولې دا ګیله باید د حکومت د خپل مالک امریکا څخه وي، دا ګیله نه باید د افغانانو څخه یا د طالبانو څخه وکوي. پر ځای وله چې په هغه وخت کې دا خبره مطرح شوې وای چې موږ د یو حقوقي لوري په توګه باندې باید په قطر کې د خلیلزاد او د طالبانو په خبرو کې حضور ولرو، درېیم ګړی باید حضور ولري. مګر په هغه وخت کې ستاسو په یاد دی چې دغې حکومت حتی ډاکتر صاحب اشرف غني په وارو وارو باندې ویله چې د قطر هر څه زموږ سره شریکېږي، موږ د دې پروسې څخه راضي یو او موږ د دې پروسې ملاتړ کوو. نن بیا کوم وخت چې د جو بایدن اداره راځي، دوی د جو بایدن د ادارې د خبرو په اساس باندې کاملا د جګړې سیاست اخیستلی، خصوصا یو شمېر افرادو یې چې په هغه کې په واضح ټکو باندې ویلی سم چې یو د دغې جګړه مارانو څخه، جګړه غوښتونکو څخه، منفق جویو څخه سرور دانش دی چې تل د جګړې د جو بایدن د لوړي څخه درویشت ورځې مخکې دغې ښاغلي اعلان وکولی چې د قطر پروتوکول زموږ نه دی، موږ په کښې کې نه ونو او دا باید د منځه ولاړ شي، دا باید ملغا شي. دا خپله د جګړې سیاست دی. پر ځای د دې چې د قطر د پروتوکول سره هممهاله دلته په کابل کې هم دوی یو سند لاسلیک کړ، یعنې ولې هماغه وخت کې دغې خبرې ته اشاره ورکړله چې که چیرې د دغې معاهدې له جزئیاتو څخه خبر نه وي بیا لازمه نه ده چې دوی مجبور وي پر دې باندې چې کومه وره چې په دې کې دي هغې ته باید هغه باید دوی ادا کړي، د هغې پر سر دوی بندیان خوشې کړي، د هغې پر سر باید دوی سره هره موافقه چې دوی غوښتې وی کړي. کاملا پر ځای او منطقي سوال دی. په هغه وخت کې همدغې د ارګ ښاغلو معامله وکړله، کوم وخت چې په سپیدار کې هم ولسمشر ولو او په ارګ کې هم ولسمشر ولو او نړیوالو پر خندله، دوی د یو بې عزتۍ مرحلې ته تلله. نو دوی د امریکایانو سره د ناټو د سرمنشي سره ډیل وکولی چې تاسو به زموږ جمهوریت او ټاکنې په رسمیت پیژنئ، د ډاکتر صاحب اشرف غني ټیم به په ارګ کې رسمي کوي، موږ حاضر یو چې د قطر پروتوکول بې له چونو چرا څخه ومنو. ځکه نو په هغه ورځ باندې د ناټو سرمنشي د امریکا د دفاع وزیر ارګ ته راغلله، خلیلزاد په دغې د څوګند په مراسمو کې د ډاکتر صاحب اشرف غني ګډون وکولی، دوی دغه پروتوکول منلی دی. آی کاش داسې وایي چې د ملي ګټو دپاره دوی په هغه ورځ باندې درېدلي وای، ویلي وای چې ټاکنې سوي دي، موږ ګټونکي یو. ډاکتر عبدالله ته قناعت ورته ورکوئ چې دغه پروسه قطعه کړي او امریکایان باید په دغې کې مثبت مداخلت وکوي. د قطر د پروتوکول په اړوند باندې دغه نیوکې چې دوی نن لري باید دوی په هغه وخت کې کړي وای. مګر تاسو ته معلومه ده چې د حاکمیت دپاره د خپل مفاداتو دپاره معاملې د معامله ګرو اصل دی. متاسفانه نن هم کوم څه چې دوی د جمهوریت د صلح دپاره وایي، دوی له څه ورخطا دي؟ دوی ولې اوس ورخطا شوي دي؟ آیا د موقت حکومت له ویرې چې ګواکې دوی به قدرت له لاسه ورکړي؟ اغلی شهرزاد اجازه راته راکړه چې ستاسو د دغه درنې رسانۍ ستاسو په حضور کې ځینې خبرې سپینې وکوم. د اشغال په شرایطو کې کوم وخت چې په 2001 کې راغلی، یو شمېر اقلیتو د پردیو جواسیسو او د دوی ډلو د
دلته قدرت ترلاسه کړي. د افغانستان یو ډیر لو برخه د دې هیواد د حاکمیت څخه، د سیاست څخه، حتی د عادي ژوند کولو څخه محروم سوله. د بن هغه بدبخته پریکړه په کوم چې نه حزب اسلامي د یو قوي تنظیم په توګه باندې، نه د طالبانو تحریک چې 95% خاورې په لاس کې درلودله، دا محروم سوله. دا د امریکایانو جنایتلو، دا د بن د هغه شاغلو جنایتلو چې د بن پریکړه یې وکوله او بیا یې پروتوکولونه ورکړل امریکایانو ته چې هر څومره افغانان چې تاسې وژلی سئ ووژنئ، لوی لوی ببونه واچوئ، ګوانتنامو په افغانانو باندې ډکه کړئ. د همدغې جنایتکارانو تسلسل تر اوسه پورې جریان لري چې دغه هیواد یې چور کړی دی، قصرونه یې جوړ کړي دي په داسې هیواد کې چې د پلار یې ژرنده نه وله موجوده. بیا د بیما ژرندې ته د وړو دپاره د بیولو یو مرکب نه درلودلی، نن قصرونه لري، ډالرونه لري، میلیونران دي. دا کله غواړي چې صلح وسي؟ د دوی ګټه په جګړه کې ده. ولې دوی په جګړه کې ځکه هم ګټه لري چې د دوی نه زوی پکې مري، نه یې اولاد پکې مري، نه یې خپلوان پکې مري. ټول په زلونو له دغه وخت کوشي یا هم فرصت سوزۍ څخه خبرې کېږي، په زلونو د یو بل باندې تور پورې کوي چې ګواکې د دوی په جګړه کې د دوی مفادات دي، په جګړه کې د دوی ګټه ده. دغه حالت به تر کله روان وي؟ تر کله به په دې منځ کې بېوزله ټولنه تل قرباني ورکوي؟ تاسو باور وکوئ چې د کلیوالو سیمو سره خبرې کوئ، د خلکو حالات ګورئ. ما پرون د وړمه ورځ هغه عملیات څارله چې د شیرزادو په ولسوالۍ کې کېدله. هغه کلي چې هلته ژوند دی، هلته د 200 کاله مخکې سهولتونه د هغوی د ولسونو دپاره نشته. هلمند، بدخشان، فاریاب، نور ولایتونو ته ورسئ. په دغسې حالت کې پکار ده چې مسؤول چارواکي مسؤولې څرګندونې وکوي، مسؤول سیاست را مخته کړي او د ولس ګټو ته ترجیح و لومړیتوب ورته ورکړي. مګر تاسو فکر وکوئ چې دغه اوس چې کوم څه د تقنینیه قوې او د اجرایه قوې ترمنځ روان دي، آیا دا شرمونکې نه ده؟ د بشریت په تاریخ کې تاسې د دوو قوو ترمنځ دومره تشنج او داسې حالت لیدلی دی چې 8 میاشتې کېږي چې په جبهه کې جنګېدونکی سرباز په کونړ کې، په کندهار کې، په هلمند کې، په هرات کې معاش نه دی اخیستی. د معلمینو معاش معطله دی. د غریب بیچاره معمور چې د میاشت څخه تر میاشت پورې خپل د برق د کرایې پیسې ورکوي، د هغه معاش معطل دی. مګر آیا د سرور دانش معاش معطل دی؟ آیا په ار کې د یو بل شاغلي معاش معطل دی؟ نه دی. ځکه نو زه ویلی سم په یو ساده ژبه باندې چې دغې چارواکو او طالبانو دغه ولس په یرغمل نیولی دی. جګړه د دوی د لوري څخه دا د ولس یرغمل کېدل دي. نو بیا په داسې یو حالت کې دوی څنګه له طالبانو څخه د جدیت غوښتنه کوي په دې برخه کې چې باید هم جدي اوسي په خپل کارونو کې او هم صادق اوسي؟ طالبان تر ډیره پورې د قطر پروسې ته هم په جدي سترګه ګوري، هم ورته صادق دي. هغه لوری چې صادق نه دی هغه حکومت دی. هغه لوری حکومت بیا طالبان تورنوي وایي صداقت له موږ دی او جدیت له موږ، ځکه موږ تر اوسه په قطر کې پلاوی زموږ منتظر دی. خو طالبان تښتي او واضح دریځ په دې برخه کې نه لري. د دوی په مفکوره کې د سولې لپاره هیڅ مسایل نشته دی. دې ته ورته نورې خبرې په تخنیکي لحاظ باندې خدا صحیح ده چې طالبانو د مذاکراتو میز پرېښی دي. مګر د طالبانو دلیل تاسو وګورئ، طالبان وایي چې موږ یو پروتوکول د امریکایانو سره درلودلی، د هغه درېیمه ماده دا وله چې موږ به بین الافغاني مذاکرات 15 ورځې د 9 د فبروري د تیر کال څخه شروع کوو. کار شروع کړلی، مګر کوم وخت چې د جو بایدن اداره راځي بېل دې څخه چې زموږ سره چې د دغې قرارداد یوه برخه یو مقابل لوری یو مشوره وکوي، هغوی ارزونه کوي، دا پروسه دروي. موږ حق لرو چې دا پروسه ودرو پر شاسو تر څو چې د امریکایانو دریض معلوم سي. دا امریکایان دي چې د قطر پروسه یې په یرغمل نیولې ده. دا د جو بایدن اداره ده چې په یو طرفه توګه باندې د قطر د پروسې څخه وژه شانې خالي کړې ده. بلې، افغان حکومت یعنی دا چې اوس طالبانو میز پریښی دی، غواړي چې یو ډول فشار پر امریکا باندې راولي چې ګواکې دغه توافقنامه ونه ارزوي، یو څه مسایل پکې نور ورځای نه کړي او یو څه مسایل نور ترې نه حذف نه کړي. زه نه پوهېږم چې د طالبانو رسمي دریځ به څه وي، ولې منطق پر دې راجوړ دي چې طالبان وایي چې امریکایان چې په دغې تړون کې هر نوه تغییر راولي، مخکې تر یو جانبه تغییر باید زموږ سره په اړیکه کې سي، بحث باندې وکړو چې څه د تغییر وړ دي. حتی زه باور لرم چې طالبان دغې ته هم کېدای سي چې د خبرو د بحث په جریان کې حاضر سي، چې حتمي نه ده چې پر 1 مای باندې به وروستی امریکایي فوجي د دې هېواد څخه وځي او یا به د دغې تړون ټول موارد
کټ مټ دغه سي عملی کیږي لکه چستا چې امریکایان دغه کار نه کوي تر اوسه پورې نه هیئت راغلی دي نه د طالبانو سره اړیکه سته یو خبره چې د پردې تر شا ډیره اړینه دغه ده چې د پاکستان او د امریکا اړیکه لا تر اوسه پورې د جو بایدن د ادارې سره رسمي رونق نه دی پیدا کړی تر څو چې امریکایان اسلام آباد و ننګوي دغه سره په اړیکه کې نشي تاسو به د قطر پروسه هم دغه سي بند وګڼي او کېدای شي چې دغه تاریخی فرصت چې ډیر نه دی د شپېتو یا د شپېتو ورځو خبره ده کدا و نسی مخکې تر دې چې دغه پروسه رونق پیدا کړي تاسو به د جګړې هغه حالت وویني چې کېدای شي بیا بیرته د جګړې درول او دغه پروسې ته رونق ورکول د امریکایانو دپاره ستونزمن حالت یوه مسله بیا ده په زوره د مذاکراتو میز ته د طالبانو راوستل او په هغوی باندې فشار راوستل دغه پروسه نه متضرره کوي یعنې که چیرې دوی امریکا ته شرط کېږدي چې وایه کومه وره چې تاسو اشاره وکړه که چیرې تغییرات پکې راځي په خلمه کې له دوی سره به شریکه شي دوی یو اړخیزه تغییرات نه مني هلته چې د بایډن سیاست به د ترامپ په څیر نه وي یو څه تغییرات تبان لري فکر کوئ چې بیا دغه پروسه نه متضرره کوي ټول منطق همدغه ستاسو په پوښتنه کې راجوړ دي چې د ترامپ کومه پریکړه چې د طالبانو سره وسوله په هغه کې خالیګاوې موجودې ولې په زماني لحاظ باندې ډېر وخت په بر کې ونیولی دغه اشتباه یا سوال چې تر اوسه پورې هیچا نه دی جواب کړی چې د دغې درو ورقو تر شا زمایم موجود دي هغه به څه وي دا ټول هغه پوښتنې دي چې موږ نړیواله ټولنه غواړو چې طالبان او امریکایان جواب ورته ووایي د اوس دپاره هغه څه چې امریکایان جواب نه وایي هغه دا دی چې ولې امریکایان په یو طرفه توګه باندې د قطر په پروتوکول کې ارزونه کوي یا د افغانستان په اړوند خپل د سیاست لپاره شپږ کسیز ټیم ټاکي یا په وزارت خارجه کې نوي تغیرات راولي مګر دغه تغیرات د افغان دواړو لورو سره د حکومت او د طالب سره نه کوردی نه کیږي یعنی ستري ستراتیژي به یا تغیرات وکړي د بایدن د اداري پرون د روسیې رسمن پر امریکا باندې اتهام وارد کړی چې امریکا فرانسې او انګلستان په سوریه کې بیا د داعش نوې ډلې جوړې کړې دي نوې سلای ورکړې ده او غواړي چې د اسد د رژیم په وړاندې باندې وجنګېږي کېدای شي چې دغه ډلې نورو سیمو ته هم ولېږدول سي دا هغه ټکرونه دي چې د برقدرتونو ترمنځ د افغانستان په جغرافیه کې موجود دي روس چین د امریکا سره په قطعي توګه باندې د افغانستان په جغرافیه کې خپل په فورمول باندې د خپلو ګټو په اندازه باندې د حل موضوع غواړي کوم څه چې امریکایانو تر اوسه پورې نه ده شروع کړې نسته ورسره بنان ویلی شو چې په سیمه کې د امریکایانو سیاست اوس په یو برخه کې واضح دی جو بایدن واضح وایي چې زه اوږدې جګړې ختموم خپل نظامی فوجي قوتونه هیواد ته راستنوم مګر په هغه سي عجولانه توګه باندې غیر مسؤلانه توګه باندې چې ترامپ غوښتل زه دا کار نه کوم د دې لپاره چې دغه منطق تسلسل پیدا کړي په کار ده چې امریکایان دیالوګ ته داخل شي امریکایان متاسفانه چې په کور دننه کې د دوو د کورنۍ جګړې د تهدید سره مخامخ دي د توکمپالنې د جګړې سره او د کورونا د ناورین سره لا په خراب سره دوی لاسو ګریوان دي تر اوسه پورې نه دي توانېدلي چې لکه څنګه چې خپل ویلي په 15 لومړیتوبونو کې افغانستان شامل نه دی طالب هم همدی وجه ته په کتو سره وایي چې مذاکراتو کې متوقف یا ځنډیدل طبیعي خبره ده کوم وخت چې په یو آسیایي هیواد کې کودتا کېږي او امریکایان په ظرف د دیرلسو ورځو کې څلور اعلامیې ورکوي خپله جو بایدن تعزیرات اعلانوي پر دغه نظامیانو باندې دا معنا لري چې دغسې هیوادونه د امریکا په لومړیتوب کې دي افغانستان متاسفانه چې د امریکا په لومړیتوب کې نه دی په کار دا ونه چې افغان دواړو لورو حکومت او طالبانو پر امریکایانو باندې غږ کړی وای چې تاسو زموږ شل کلن یا د جګړې لور یاست یا زموږ متحد یاست زموږ سره ستراتیژیکو امنیتي تړون لري او د قطر پروتوکول لري تاسو ولې د افغانستان په قضیه کې چې هر ورځ زموږ څخه په سلګونو ځوانان قرباني اخلي ولې دومره بې تفاوته یاست متاسفانه زما هغه پخوانۍ خبره ده چې د استعمار سیاست تل د خپلو ګټو د خپلو ولسونو دپاره دی نه د هغه ولس دپاره چې دوی هلته د جګړې تمویل کوي جګړه مخته بیایي امریکایان په تیر یو کال کې یو تلفات نه لري ځکه په ویاړ سره خپل هیوادوالو ته ویلی شي چې د قطر پروتوکول د ترامپ سیاست نن د جو بایدن سیاست دا ډېر ښه سیاست دی موږ کمې پیسې مصرفوو یوه ستراتیژیکه جګړه مخته بیایو مګر دا په افغان لورو دی چې په فاتحاوو کې د جګړې اعلان ونه کوي بې تفاوته یا ذات ورکړي د دومره نور سیاستونو ترڅنګ
باور لرم چې طالب ته ټول هغه امتیازات چې د ترامپ په اداره کې وو نو په هغه شکل باندې ورنه کړل سي. ولې یوه خبره واقعیت ته امریکایانو منلې ده چې طالب د افغان ټولنې د افغان غمیز یو واقعیت دی. د طالب څخه سترګې پټول د امریکا همدغسې ناکامي ده لکه د شوروي، او امریکایان دغسې ناکامي نه غواړي لکه شوروي چې په خمو سترګو باندې بیا د شمال د دروازې څخه ووتلی او دوی به د بګرام څخه په غلپیکرو الوتکو کې وځي. امریکایان غواړي چې حداقل د افغانستان د راتلونکي سیاست برخه اوسي. دا د امریکا ستراتیژیک اداره ده. تاسو وګورئ امریکایان د منځنۍ آسیا او د جنوبي آسیا د اتصال په اقتصادي پروسه کې اوس عملا شکیل ده، کوم څه چې د امریکا د راتلونکي ستراتیژیک سیاست دپاره ډېره لویه برخه ده. که امریکا غواړي چې د سی پیک په وړاندې ودرېږي، باید د منځنۍ آسیا او د جنوبي آسیا د اتصال نقطه چې افغانستان یې هغه زړه دی، باید په دې کې دی حضور ولري. د دې دپاره چې حضور ولري، باید دی په افغانستان کې جګړه ختمه کړي، نسبي صلح راولي، او طالبان د ټولنې یوه برخه وګرځي. په غیر له دې څخه تاسو فکر وکړئ چې که د اپریل په میاشت کې یوه مسله بیا د حکمت صاحب چې که څه هم د افغانستان د سولې او جګړه کې د نړۍ نقش خورا مهم دی، خو ډېر مسؤلیت، اصلي مسؤلیت د جګړې د ختمېدو خپله افغانانو ته ورګرځي. خو دې څنګ کې لیدل کېږي چې دواړه خواوې هر ورځ او هر لحظه خپل وخت په وینې تویدنې، تاوتریخوالي پر ډېرېدو باندې تېروي. ولې آیا د سولې څخه لوړ خیر شته دی؟ موږ یو ازادي خوښوونکی ملت یو. کېدای شي چې په نړۍ کې مو بیلګه په دغه 260 ملتونو کې موجود نه وي. هغه ملت چې د خپلې ازادۍ دپاره یې هر خپل دوم زوی، هر خپل دوم اولاد او د کور یو غړی د لاسه ورکړی دی. هغه ملت چې 15 امپراتوري دلته په ګونډو کړي دي، امریکا یې هم په شموله باندې شپږمه راځي. دغسې یو ملت ازادي خوښوي، مګر د 40 کلونو راهیسه د شوروي د اشغال راهیسه څخه زموږ سیاسیون یو په بل پسې غلامان، خرڅوي، جاسوسان، د پردیو د ګټو ساتونکي دي. ځکه نو چې ته دغسې چارواکي ولرې چې هغه د بل د ګټو دپاره جګړه کوي، خپل د ورور وژنه توره ګڼي، بیا تاسو دغسې څه نشئ کولی چې دغه افغان دوه لوري دي ووایي چې موږ جګړه نه کوو، د امریکایانو څخه په قطعي توګه باندې غوښتنه کوو چې رادي سي کښېدلي زموږ سره. موږ یعنی حکومت د امریکایانو څخه دغه غوښتنې لرو، موږ یعنی طالب د امریکایانو څخه دغه غوښتنې لرو. مګر دغه جګړهییز لوري افراد او اشخاص، دغه ډلې، دا خو نوکرې ډلې دي، دا خو د تهران مزدوران دي، دا خو د لاهور مزدوران دي، دا خو د پرون د مسکو مزدوران ولو، د پیکین مزدوران دي، د واشنګټن مزدوران دي، د لندن مزدوران دي. د دغسې مزدورانو څخه تاسو د صلح دپاره فریاد نه شئ اورېدلی. فریاد د دغې ولس دی چې باید په یوه خوله باندې، په یوه ژبه باندې، لکه دغه ویاړلې رسنۍ چې خبره کوي، د ښځو جنبش چې خبره کوي، مدني ټولنه خبره کوي چې فشار باید راوړل شي د جګړې پر دواړو لورو باندې چې صلح ته غاړه کښېږدي. که نه یې باید د دوی پر ضد باندې کمپاین شروع شي. په سر کې خپله همدغه اوسني دروني اختلافات د حکومت په بدنه کې روان دي، هغه که د ارګ او د ګوندونو ترمنځ وي، که د احزاب او د مجلس ترمنځ وي، که د احزاب او د ولسمشرۍ ارګ ترمنځ وي، دغه وضعیت ته زمینه مساعده کړې ده؟ په قطعي توګه باندې یو د هغو دلایلو څخه چې د جمهوریت لوري یا د حکومت لوري په خبرو کې او په دغې سیاسي پروسه کې ناکام دی، حتی د طالب په وړاندې باندې ناکام دی، په ذهنیتونو کې ټکول کېږي. تاسې رسنیو ته وګورئ، فضایي رسنیو ته وګورئ. علت دا دی چې موږ په خپل منځ کې اجماع نه لرو. موږ یوه ورځ یو ښاغلی خاین کوو، بله ورځ یې اتل کوو، یوه ورځ یې شړو، بله ورځ یې راولو. دغه اوس تاسې وګورئ، دغسې قوي سازمانونه چې په افغانستان کې رول لري، په تعصب سره د دغې جګړې برخه ده، په دغې جګړې باندې تاثیر لري، لکه د حزب اسلامي ښاغلی حکمتیار، لکه د جمعیت ښاغلی رباني او نور تنظیمونه، دا د حکومت سره همغږي نه دي، د حکومت ملاتړ نه کوي. ای کاش چې دغه لوري هغه اجماع درلودلی چې طالب یې مجبوره کړی وای، ویلی وای چې موږ د ټولنې نیمه برخه یو، دلته نظام لرو، د دغې نظام د حفظ لپاره په یوه خوله باندې پر تا باندې غږ کوو چې راځه د دغې نظام په حفظ سره زموږ سره د تغییر فرمول بحث باندې وکړو. مګر نن خو طالب ویني چې یو قطر ته ورځغلی، موږ ورڅخه خبرې کوو او تل ټینګار پرې باندې کېږي، یووالی پکې شته. په قطعي توګه باندې متاسفانه چې د جمهوریت په لوري کې نه تنها چې یووالی نشته، بلکې دغه یووالی ډېر ضعیفه دی. که سبا ته د جګړې شکل سي، کېدای سي چې دغه جګړه د دوی د لوري څخه انفرادي و ډلهییز شکل واخلي او بیا د حکومت تر چتر لاندې جګړه مخته بونیسي. دا تر ټولو بد انځور دی، بده تجربه ده چې په تېره پیړۍ کې موږ یو وار قرباني سوي یو. هیله ده چې داسې ونه سي. هغه څه چې اوس په شمال کې دي، هغه څه چې د حکومت، د مرکزي حکومت په وړاندې باندې د علي پور بغاوت دی، دا
دا په دې معنی ده چې ګاونډي هیوادونه ستا په هیواد کې ډلې ټپلې لري، مصالح افراد لري. دغه اوس نوې صلاح توضیح کېږي، له بده مرغه په شمال کې توضیح کېږي، په مرکزي افغانستان کې توضیح کېږي. دا هغه بدمرغي ده چې لومړی قرباني یې د دغې بدمرغۍ کېدای شي همدغه نیمه پیوند جمهوریت شي، چې لا هم الحمدلله موږ ورته دعا کوو چې نه دې شړېږي. حداقل بیرغ لرو، یو سفارت استازی لرو په یو ځای کې، د ملګرو ملتونو په دفتر کې د افغانستان په نامه باندې یو څه لرو. که چیرې دغسې حالت مخ ته ولاړ شي او مرکزي حکومت جدي اقدامات ونه کوي، کېدای شي چې د جنرال مومین غوندې چې د شهید نجیب الله په وړاندې باندې بغاوت وکولی، بیا جبل سراج رامخته شو، دلته به همدغسې یو بل څوک بغاوت وکوي، بیا به نوي تړونونه رامنځته شي، حکومت به بېوسه او بې کسه شي، کورنۍ جګړه به سولې پیچلې غوټه نور هم لا پیچلې کړي. په قطعي توګه باندې به تر دې حده پیچلې شي چې د جمهوریت د لوري به هېڅ استازی نه وي چې د قطر په پروسه کې استازوالي وکوي. طالب به دې ته حاضر نه وي چې د یو لوري سره خبرې وکوي، او که د کوم لوري سره خبرې کوي هغه به د هېوادونو په سلسله وي، یا به د تهران، یا به د لاهور په سلسله وي، یا به د یو بل هېواد په سلسله وي. دې جګړې ته به ګاونډیان را ودرولي. تاسو څو ورځې مخکې واورېدل د فاریاب د والي خبرې چې هغه ویلی ول په فاریاب په یو ولسوالۍ کې د ایران نوې صلاح لیدل شوې ده چې شته ده. تاسو فکر وکړئ که سبا دغه بدمرغه ایران طالبانو ته یا یو مخالفې ډلې ته داسې وسله ورکړي چې هغه ستا هوایي برتري د لاسه څخه تهدید کړي، بالاخره تاسو په دې جګړه کې د یو محکوم لوري په توګه باندې مجبوره یاست چې اداراتو سیمې د لاسه ورکړي. خدای مکړه چې دغسې یو پرمختګ رامنځته شي. مګر دغسې فکر کوي په داسې یو وضعیت کې آیا راتلونکی پسرلی به د جګړې د تودېدو فصل نه وي؟ زه په ټول باور سره ویلی سم، د خپلې تجربې څخه په کتو سره ویلی سم، چې که چیرې د قطر پروسه امریکایان ډېر ژر د هفتو د اونیو په جریان کې را ژوندۍ نه کړي او پر ګاونډیانو باندې فشار رانولي، خصوصا پر پاکستان باندې چې د جګړې شدت ته د لوجستیک نه ورکوي، تاسو به د دغې جګړې لومړني علایم تاسو په دغه شایسته کابل کې ووینئ، او دغه وحشت کېدای شي چې ډېر جدي تکرار شي. د خلکو نارضایتۍ ته په کتو سره چې د جګړې څخه دي، کېدای شي چې د جګړې لوري ته ولسونه بیا هم ورمات شي، د مجبوریت څخه ورته ورشي، اقتصادي ستونزو په اساس باندې ورماتې ورشي، سره یو د سرباز په توګه باندې یو د طالب په سب کې ودرېږي، او دغه جګړه له بده مرغه ډېر بد شکل خپل کړي. اوس خدای مکړه که جودت جګړه تودېږي او جګړه پیل کېږي، فکر کوي چې مهارول یې اسانه به وي؟ مهارول یې وخت نه غواړي؟ بیا به حد اقل که د لسو یا شلو دقو دپاره هم وي د مذاکراتو میز به بیا افغانستان تجربه کړي؟ یوه خبره باید موږ هېره نه کړو اغلی شهرزاد، چې موږ د اوس دپاره د جګړې او د صلح بحث د میز پر سر لرو، په رسانیو کې لرو. کوم وخت چې جګړه هغه شکل چې مخکې مو بحث پر وکړي هغه ته داخلېږي، بیا جګړه تاسو په میز کې پرېکړه نه شئ پر کولی. د طالب هغه جنګیالۍ چې په نورستان، کونړ، پکتیکا، هلمند، بدخشان، فاریاب، مزار کې جنګېږي، هغه بیا یار چې جګړې ته داخل شو خپل تنکي ځوانان یې د لاسه ورکړله، او جګړه یې خپله مقدسه دنده وګڼله. د هغه درول، هغه ته قناعت ورکول دا ساده خبره نه ده. بناً دغه مسؤلیت باید حکومت او طالب درک کړي چې جګړې ته وردانګل کېدای شي دوی ته اسانه وي، د دوی ملاتړې به دوی ته لوجستیک او توپک ورکړي چې ورور وژنه وکوي، مګر د جګړې درول بیا کېدای شي ډېر وخت وغواړي. د طالب یوه لویه ستونزه اوس دغه ده چې که طالب سبا اوربند وکوي، د ده سپوب سره شړېږي، د ده په جګړه کې کمښت راځي، او پر دغې حکومت باندې، پر امریکایانو باندې دی بې باوره دی. د طالبانو دغه بې باوري دغه د اوس ثابته ده چې طالبانو هر وار ویلي دي چې حکومت او امریکایان زموږ سره په دغې پروسه کې صادق نه دي. کوم وخت چې موږ صادقانه ګام اخلو، دوی موږ ته تلکه ږدي، دسیسه جوړوي. د جو بایدن د ادارې دغه غلطه پالیسي چې اوس یې نیولې ده، دغه یې ثبوت دی. د حکومت دغه جګړهیي سیاست دغه یې ثبوت دی. بناً تاسو پر حق یاست چې وایاست که جګړه شروع شي، درول یې کېدای شي چې بیا تر ډېره پورې د دغې دواړو لورو په امکاناتو کې نه وي. ډیر مننه حکمت صاحب، سلامات اوسئ چې زموږ بلنه مو منله. حکمت الله حکمت، سیاسي تحلیلګر، له سوي څخه چې په ټوله کې د تاوتریخوالي ډېروالی او سولې خبرو لپاره د طالبانو د نویو شرطونو په اړه یې له موږ سره بحث درلود. تر لنډې دمه وروسته بیا هم خبرونه دوام لري.